أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. سورة لقمان آیت نمبر 17 یعنی واللسم سی پاردہ یوشتما. لقمان حکیم اخبل بچیتا ڈیر خکلی خکلی نصیحتو نکڑی دی او اللہ تعالی دا آیاتنا مشرکین مکتا او امت تراولے گل چکم خبر لقمان خپل زوی تکڑی دی او پکمو عذابونو تکلیفونو چپلار پزامنو یرید آغا خبر نبی تاسو لکوی نو گویا کی دز اولاد نا هم ورت تاسو ډیر محبوبی ہے. لقمان حکیم وی یا بنیا اے بچیا اقم الصلاۃ قائم ستا نظام اطاعت الہی. دا اللہ تعالی خبر منا. وامر بالمعروف او خلق لا حکم کوا پنے کے باندے. معروف نیکی توئی آغا امر چھے اللہ تعالی کڑے. اللہ چھے دکمو خبرو امر کڑے دے تپا آغو خبرو باندے امر کوام. ونہا عن المنکر او منع کواد بدینا. امر بالمعروف نہی عن المنکر. و دیکھئے وہاں لویا غلط فہمید خلقوں کے دادا چھے موجودہ وقت کے ملایان تبلیغیان اودا سے پیران خو خیر دا کار نہ کئی خو کی دیشی بازی کئی دوی وئی چیئے را منگا امر بالمعروف کو نہی عن المنکر کو. تبلیغیان چھے بستارہ گرزائی علکہ چر تروانی دادسہ شہ کہ یہ رجی منگ امر بالمعروف نہی عن المنکر کر داز دکے گورا. امر بالمعروف امر آڈر توئی امر آڈر حکم نہی عن المنکر نہی منکول توئی دا ہم آڈر دے او دا کار دا منت نہ دے. او ما تاستا دیو آیت لان دے دا خبر واضحہ کڑے وا آیت مانا فی الحال ذہن نواتلے دے پا تیرو در سنو کی چی دا اللہ تعالی خبر چیچا لکی دا با پا منتو پزارے نکی دے سر دا اللہ تعالی دا خبر پوزیشن کمزورے کی. اللہ تعالی بادشاہ دے اللہ حاکم مطلق دے. دا اللہ خبر چی چالکی لکت سمر چی دا اللہ روب دے زور دے دا اللہ خبر با ہم دمر زور سرکی او چی بلی منی ہم دمر زور سر بائی منی. نو چی دا کم خلق لگیا دی
خلق تا منت زاری کئی جماعت تراشا اوڑیر ثواب دے والا بدا نرازی شیو بچیا او تکم رخ بلے زوانی او گورا کنا تاسو جہنم کی بچس وزے من نگو دا سی منت دیتا امر بالمعروف دا امر دینا امر آڈر تا ہوئی راشا لکا منجو کا دا امر دے مکوا لکا دا نہیں دا اللہ فرمائی چھے لقمان حکیم بچیتا ہوئی اقیم الصلاۃ قائم ستا نظام اطاعت الہی دا اللہ تعالی دا منلو نظام قائم کام وامر بالمعروف حکم کوا پنے کے باندے ونہا عن المنکر منع کوا دا بدائنا او قانون دے چھے کلا امر بالمعروف کوے نہی عن المنکر کوے نو تاثر بدخل کو جنگ رازی تا سر بدخل کم اختلاف رازی تا تب خلق شر پسند وئی نو اللہ ور پسی وئی وصبر علی ما اصابکا صبر کوا علی ما پاغت سباندے اصابکا چت در رسی امر بالمعروف و نہی عن المنکر چے کوے کنزلو تب بیا جان نیسے صبر بکئے پاغت سے چی در رسی امر بالمعروف نہی عن المنکر سرا پراپیگنڈی تڑلی دی چی پخواہ شاہو کی غلا کی گی نو خلق بوئی چی جی رجیدہ مفتی سے بغل ساتلی دی پاغو غلی کئی چی دچا علو چور کی گی ہم خلق ہوئی چی جی دا مفتی سے کسان دی دے ورتا ہوئی چی علو چے پتے گا او کا ڈاکہ کی گی وی ڈاکوانو تا دے وی چھ ڈاکے ہو کا پا علاقہ کی چھ کم غلط کار کی گی ستاب پکی نمرازی نو اللہ فرمائی وصبر علی ما اصابکا صبر کوا پا حقت سے چھ کم در رسی چک با کنزلی کئی چک بوئی چھ شر پسند چک بوئی بارہ وران اکڑا سوک بوئی چی دو ورمڑ ورانا ولو لراغ لے دے سوک بوئی چی رو را خراب خلق زان سرکی نوی مڑا خوئی و خبر بئی کلی کی چی چکی گی پتا بطور گوت لگولو کوشش خلق کئی اللہ فرمائی تب دے ٹولو تا خبرو تا وگ بیا زڑنی سے والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر کلچ تو حق وائے نو صبر بیا کوا بیا دے ملگرو تا ہوایا چھ رو رکانو تا تیار شا کانی بدر باندی وریگی شک بدر باندی وریگی پراپیگنڈی بدر پسی کیگی ناغور تا ہوئی وصبر علی ما اصابکا بچیا صبر کوا پاغت چھ در رسی اس وقت آخر کے وہ ان ذالکا یقیناً بچی دا خبر من عزم الامور دا دیر غٹ کارونو ندی دا عظمت کارونو ندی بچی دا تال چما کمی خبر اکڑے دا اللہ خبر منل حکم منل خلق نے کہتا امر کول بدین من کول او چس مشکلات پیخی گی اس کے لیے استقامت اختیار کرنا میدان پرے نگ دے چھ خلق در پسی خبری کئی ہو تو میدان پرے دے نا اللہ فرمائی چھ لقمان حکیم زوی توئی ان ذالک من عزم الامور یا اللہ وئی دا قول یا دا لقمان حکیم دے یا دا پروردگار عالم دے یقیناً دا دا عظمت دا کارونو ندی دا دیر پخی خبری دی مخ کی نور نصیت تے ولا تصاعر خدک للناس او مکہ گوا اننگی خپل خلق سرا کتا خیال کڑی متکبر سڑے چکل خبری کئی یا تاثر غگیگی دا سٹھ دا سکوگ نیولی خلی کا گوی حتی
دا خد دا سار چھے سار دا ایوہ بیماری دا پوخانو کیوی سار بیماری چھے اوخانو تولگی نووخ بیمار شی او دا چھت بیادا سی کر رہی چھتی کوکش نا اللہ فرمائی ولا تو سائر خد دکا آو مکہ گوا اننگی خپل لناس خلقو تا پکا گو اننگو خلقو سر خبر مکوا یعنی تکبر مکوا ولا تمشی فی الارض مرحا او مگر جا پس مکہ کی مرحن اترا کر اکر کر پنخرو نخرو کا خیالو کی اللہ تعالیٰ دی منگا ٹولو تا نی غلارو خید ہر چاپ مزل کے دا ہر چاپ خبرو کی خام خادسن اچکبرو گروروی خدا دا سی شید چھ بقیدہ خکاری سڑے چھ روانی مزل نبیتا تا پتہ لگی چھ دے دیر پا ہوا کے روان دے اللہ ور فرمائی ولا تمشی فی الارض مرحا اکڑ کر پس مکا مزا تونگے موہا او پکا گے خلے دے چا سر خبر مکوا تو سیدھا متوجہ خبر کوا کگے گما ان اللہ لا یحب یقینا اللہ نخخوی کل مختال ہر لو ایک ان کے فخور کبر جن اللہ تعالیٰ دلو ایک ولو والا خلق کگوت سٹنو والا خلق تکبر سرا مزل کولو والا خلق اللہ تعالیٰ دغا خلق نخو خوی بیاورتا وی وقصد فی مشی کا اعتدال کوا پتگ اخبل کے دیر تیز پرواز مکوا وقصد فی مشی کا مزل کے لگے اعتدال کوا تک کے لگا گزارا کوا دا اللہ تعالیٰ اشارات دی کلا چھ گرزے کلا چھ غگے گے کلا چھ خبرے کوے نو جہاز دے لگ ٹھٹ گرزوا ڈیرے او چھت مگر زوا کنائی دی قرآن کریم دا ڈیر و شایان و پبارکی یو لفظ قرآن استعمال کرے او حقی لفظ نا مراد ڈیر لرے یو شیر آغستے سو اخمخ کی سورة النمل کی چھ ما دا نمل مطالب یو توجیح بیان کرے ما دعوی ندا کرے چھ دا زد سویم دا وحی دا ما دا ندی ویلی چھ دا زد سویم دا وحی دا ما دا ویلی دی چھ مفسرینو چھ دا خبر کرے دا چھ دا نملتو نا مراد میں گئے دے دہاغوی طول اقوال میں نکل کری دی دہاغوی خرافات میں ہم نکل کری دی چی وئی چی میں گئے دے خو باز مفسرین وئی چی داد لے عمر میں گئے ہو او باز مفسرین وئی چی نادا پلانے نمو بازی وئی چی گوڑمو نو دا میں اول ذکر کری دی بیا میں دا محققینو قول ذکر کری دی چھ دلتا نملا تو نا مراد نملا خزدہ یو توجیح میں بیان کرے نورو راغی پس دا خلق نچی زکل باز خبر ہو کم منگا پلار دے اللہ او بخی اگئی اس پہ ساتھ لے ہو دو کور اس پہ ہو زمنگا کور مخیطہ بپروت ہو دا باز خبر دیر دا دکھ او دا درد او سڑے دیر صبر اوکی بیا سڑے مجبور شی چیسا ہوئی زکر چی یو کال دو کال دے یو سڑی خبر آوری بیا سڑے مجبور شی چی سڑے سو نو زمنگا والد سب دے اللہ بخی کور دا پار اس پہ ساتلو نو آگا دا سی صبرناک خون اس پہ ہو دا کور مختب اپروت او پا کوچا کی چو لگشتیو کترےو آگا دیر انتہائی دنگمو بے صبرمو تیزم نو چی منگ تا با مور ہوئی یا با پلار ہوئی چی اگا کتری تا ڈوڑے ہوا چاوے نو منگ خوب اخپلہ ڈوڑے یا
اڑوکه یا شهر واغستا غخبر سپیتبم اچول نو چې هغه په څنګه اڑوکه ولې دا د کوڅو شپه براغې نه مخ خراغې نو چې موږ به دا شهر اڑوکه یا دا روټه و چتکړه نو زمنګ سپه به چې تر دې ته پورې راو چت شه د کوڅو شپه به تر دې ته پورې راو نشي موږ به چې ډوډۍ نور و چتکړه زمنګ سپینا د کوڅې سپه ډېر و چت راتلو کمنګ د ډوډۍ ډېر و چت کړه نو زمنګ سپي رسه دل دل ته دی پوری و د کوڅو ولا سپه ډېر دنګو او بیا به کله کله موږ داسې وکړو چې موږ چې اوس ورانه خوري لری به مور ته وښته چې زمنګ د سپه ورشي خو زمنګ سپینه به د کوڅې سپه مخ کې ور ورسې د ډوډۍ به وخړه موږ به دا ډوډۍ راوړې چاله وا د کور کوتریلا موږ به دا ډوډۍ وښته چاله کور کوترې د کوڅې کوتری به وښي کده مال راوړه په خبره پوي نو څو وخت مخ کې ما پسې دوو ملایانو خبرې کړې زخنوم خبر چې دا چا کړی دی او چا کړی دی خو یو کس خبرې کړې مالک خبره را ورسېده چې یره جی پرشید گڑے کې وټانګه ده چې شه ده رشید گڑے کې وټانګه ده هغه ستا خلاف ډېرې خبرې هم کوي او ډېر ګډوډ غږي او وی چې زه فتوی راټولوم او دا گمراه دی نو ما د جمعې په مانځه کې هغه خپل چې کوم د رشید ګړی والا ټانګه ده یا د کور کوتری ورته ووایه نو ما هغه ته خبرې وکړې چې یاره څه خلک لګیا دي او هغه دا کوشش کوي چې یاره موږ په ده باندې فتوا ولګوو چې دا گمراه دی نو ورور هغه د کوڅو والا کوتری چې دی د تیمرګری جنگی دل عجیب آغا لگیا گئی چی دمال دمکی را کڑی دا لکه من دو کور کتری تا دا ڈوڑے چاولی تا سر بھی جن نا تو خود کچو والای هر جای تر آرسی خدای دی غر کا پنجی دی موگ دیوی منڈا دیم دا حال دا چی چر تو ڈوڑے گوری تاور پسی منڈا والی تا باندی من بوز دو سر نظر نا چو من خود رشید گڑے والا ټانګې ته دا خبره کړې و موږ څه خبرو چې تم ورسره یې نو هغه وروره ناسته و ډېر داسې ډېر په مسانه کښې ناسته وی چې ما لهیې دمکي را کړې هلکه تا تم کوتري دا روټۍ نه ده اچولې نو خبره مې د رشید ګړۍ د ټانګې کوله د رشید ګړۍ ټانګه وی وی چې مفتي منیر شاکر بیانونه ما اورېده ګمراه دی او بیا وایي چې نمل نوئی چی دا خزا دا ویشی دا تویر چی تاوئی و تفقد الطیر دا تویر چی تاوئی تانگی هر جای کی سرگیر شاگول نئی دا تویر مانز دا کا جہاز پا ہوا کسی جہاز مرغل اغلم تایر وئی او د تیر تحقیق زده کا مولاتوب ډیر ګران شی دی مفردات کې امام راغب لیکي التفاعل بالطیر ثم یستعمل فی کل ما یتفاعل به ویتشاءم نو ته څه وایې تفاعل په مرغې سره کیږي تفاعل مرغې ده او بل انا تطیرناکم بکم او بل ځای کې لذي قال طائرکم عند الله طائرکم معکم ولی دلتا طائر نہ مرغے مراد دا چتو وئی چی طائر چت وئی تانگی علم زانتا شہر چاپلوسی زانتا شہر امدارنگی قرآن کریم کی اللہ وئی سورت بنی اسرائیل دیار لسم نمبر آیت وَأَلْزَمْنا وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ چھ دا ہر سڑی پا غاڑا کی ما تائر اچھوالے دے والے مرغے پا کس وڑن کڑے دے سورت بنی اسرائیل کی تائر ہو گورا تائر را غلے دے خو مراد تینا عمل نامہ دا مراد تینا مرغن دے
مقایس اللغه دی که چرت لیدلوی و مدرسه که در سروی دا دو قوم مدرسه دی چلان دی کرده دا و حرام پکی خوری خپلا دی نده مقایس اللغه لی کلی دی طیر اصل واحد یا دلو علا خفت شیئ فی الهوا تیر واداس سی غدا چی دا پا هر حق شی بانده دلالت کهی چی اغا هوا کی وزن نلری هر شیئ چی دی خوچ کلا دا اصل کی دا دیشی دا پارا استعمال دے نو سم یستعمل یستعار ذالک فی غیره وفی کل سرعت بیا دا حقنا دا خبرہ کنایو لگی دا مستعار رواغستش و هر حقشی دا پارا چی حقا تیز کار کئی نو هر تیز شیتا تائر ہوئی هر تیز شیتا تائر ہوئی یواز مرغتا نوئی بیا وئی ومن ذلك الطير او دقت زوالی د وجن طير تا تم طير وی جمع طائر سمى بذلك لما قلنا یا سمي بذلك لما قلنا يقال طار يطير طيرانا ثم يقال لكل من خف د دې زوالی د وجن او په هوا کې د وزن نلرن د وجن هر حق شي ته طير وی چې اغاس پکوي سشیوی ہر سپکشی تا تویر ہوئے او بیارا سا تانگے لگ دے لگو گونی سا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر الناس رجل ممسک بعنان فرسه فی سبیل اللہ جل وعلا شانه پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چی غورا سڑے حغد چی حغد اسپ محرن ولی دا اللہ لارے تا تیار ناس بھی کل ما سمع حیعتن تارا الیہا چند چیو جے کی دا بد ورزی دا مشکل و دا مصیبت و دا جنگ و دا جگڑی آواز واوری تارا الیہا اوڑ جاتا ہے الوزی دا مرغد ہے دا اس پہ ورلاند دا سڑے پہ ناستے محمد مصطفیٰ حدیث مبارک تے پیغمبر وی تارا الیہا سنگ چی دا مصیبت دا جنگ خبر واوری فوراً ور علوزی دا رشید گڑے تانگی تا سوچ و توقع چی دی حدیث کی تارا الیہا مرغ تاویلی شی دی کپ آس باندے سوار سڑی تاویلی شی سڑے کل کل مجبور شی سوک بوئی جی تو تا تانگا والے گئی اغما تا گمراوی دی گمرا دے را گناہ دے کتانگا دے را گناہ دے امدارنگ استا پا تفاسیرو کلی کلی دی طائر الانسان اے عملو ہوں دا ہر انسان طائر عمل توئی طائر عمل زکر چی آغا ہم یسپک شید اخکارینا دا دا مقایس اللغا تحقیق دے تانگے مصباح المنیر تراشا مصباح المنیر جان تا دا لغت کتاب دے او چی دا تاخ پلو شاگردانو تا امدو میکان آراجا کے ناس دے وہ ما پسی خبری گئے تانگی دلی کلی دی اطائر من طار یطیر طیرانا وہو لہو فی الجو کا مشی الحیوان فی الارض وی چی ہوا کی کم شی چیزی لکچی پس مکہ باندے حیوان روانی نو ددی وجن تیز و خلق توی و طار القوم یرب لنکی قوم ولا وال وطن لکہ اس سب زمان دا قوم خبر او کی چی علاقہ دا ورمارو قوم راوتا والوتو پا ہوا ورغ للپلانی زیلا نا مرغان نبی او بلزے کی رزی نفرو مسرعینا وستطار الفجر اے انتشارا وستطار الفجر سہار والوتو سہار والوتو دا سہار رنا چکل منتشر شدی دا استطار وی پھلاوشو رناخ ورشو یو بل کتاب دے کربوریا التحقیقات فی کلمات القرآن محمد علامہ المصطفی لی کلے دے آغی کے لگو گورا آغا وید طائر پا بارے کے و تفقد الطائر چھتوئی چھتوئر مارغتا وی صرف ان الاصل واحد فی المادت ہوا حرکت سریعت تیز حرکت توئی من دون تساقل فیہا چی ہیچ وزن پکی نہیں فی الحیوان وغیری
دا که زناور وی او که زناور نا روشه وی خود چی کلا وزن هوا که نلری اگه تسو وی پایر ورده وی مارغ ورده وی و این کان شایو ان تکون فی حیوان فتطلق علیه عند الاطلاق فیقال طار الطائر فی الهوا و طار القوم بسرعت والو تو قوم پتی زیسرا و تطایر الشیع اذا تفرق بخفت کل چه هوایو شیع منتشر کی هوا شیع اخوا دی خوایوس دیتم طائر وی و من ذالک الطائر بمعنى ما يتفوه الانسان مولانا صاحب التحقیقات فی کلمات القرآن کی دا زیم بیاو گورا وی کم سڑے چی پخلی باندی بی تحقیق خبری کئی اغیتم خلقوی چی وائلو زولا چی شکڑا وائلو زولا دا تا چی خپلو طالبانو پا مخ کیویلی دی چی و تفقد الطیر انا صاحب جواب کئی تانگی دا دی علو زولی دا طائر بے یواز مرغتنوی دا ټول تحقیقات واورا طالبان غلولی شی مسلمان نا نوی ما يتفوه الانسان من دون تعقل وتفكر وي كم سړی چې بغیر د عقل او د فکر خبري کوي خلکو یې چې بیاي والو زولا بلې والو زولا نو ولې ته تاسو مرغلو زولې ریسه دا ته چې طالبانو ته په جمعات کې ناستې ټانګې دا ته خبر یې لوزوي د دروغ او لخړې ولې او بیا بل ځای کې وای چې ولې دا هغه کې چې راغلي دي لا يحتمنكم وليا لا يحتمن ویچ د خولان دی چړتخ چھڑی چخڑی تی کئی او وای پک یو متل کڑے ځان د سیو خيار غنی کنا ویچ ایبر دستنې د سر نه چا ایبل جوړ کڑے او د سیو د خبره کڑے دا بیا وای چې دا لا يحتمنكم نګوري حمار گل صاحب لا يحتمنكم چخڑی تولو تنوی دا ټکه په قران کې واورا لا يحتمنكم سليمان وجنوده سوره زمر آیت نمبر 21 کې راغلی دی ثم يجعله حطاما سوره واقعہ 65 کې راغلی دی جعلناه حطاما سوره حدید 20 کې راغلی دی يكون حطاما او دا یاد و ستا حتم ویلے کی گی کسر الشیع لکہ توری سر یو سڑے ہوا ہے ٹوٹی ٹوٹی شی دے تا کسر الشیع ہوئی خوت چڑتے خوالو تا یحتمن نرزی یتا ان نرزی وطعا یتا او دا باب رازی اتیتا اہلن و وطعیتا سہلن اہلن و سہلن چکم تفصیل دے نو اغیت رازی لا یحتمن نرزی اغیتا یتعن رازی ٹانگی مفردات کے امام زرکشی لکھ لی دی کسر الشیع اساس البلاغہ کی لکھی چدا تکسرت الضرور چکل اغا فصل مات مات شی ٹکڑی ٹکڑی را پرینزی ولہا مان المجازی اساس البلاغہ لکھ لی دی چکل کلا داد حتم تک مجازن استعمالی گی دینا مراد دا شینی وی ماتول سشیت مرادی اصابتهم حتمتن اے عظمتن چی چاہتا مصیبت ورسی نیوہ معنی دا ہم دا چی لا یحتمنکم سلیمان و جنودہ مصیبت کی وانی چوی تاسو سلیمان او دا غلخ کر یوازی خولان دے کولو ماتول ندی مادر توی چی خولان دے کول چڑتا خول اگیتو یتا انہا حتم اغیتا نوی لا یتا انہ غیل رازی او بل ٹانگی دے علم لگ سو چکا اللہ دیتا تا دا علم در کی چھ قرآن ویلی دی چھ قالت نملتن ادخلو مساکنکم غیر ذوی العقول تا ادخلو سغا نرازی اغیل رازی ادخلنا لکہ چرنگ چھ دا شاتو مچے ترا غلی دا انت تخیزی من الجبال دا غیر ذوی العقول دے کہ ذوی العقول دے دا زکو تا ادخلو ویلی دی کہ دا غیر ذوی العقول وی ادخلن بے و تویلی مساکنکم پزے بے و تا مساکنو کن نوے لے وے علم دیر گران شے دے صرف غپے دل آسان دی
او بیا یو بل خبره کوي وی چې قران کې راځي چې علمنا منطق الطير وی چې سلیمان علیہ السلام خویلی دی چھے منگتا دا مارغانو جبا خودلی شوی دا وی چھے دے وی چھے دا سلیمان دوی سر بیا پا کما جبا کی خبری کولی وی چھے دا سلیمان خبری خو پکی نشتا حمارگولی لکے دے صرف نشتا مالوئی سیب لکے دے نشتا رشید گڑے کی دی ٹول خیراتو نا خراب کر دا غریبانو پا مال دی خیٹا چاولی دا تا تا دا پتا نشتا چکلا دا ہدہد چی دا چاہتا تمہار غوائی در آغے اگدا خبر ہے اکڑا چی ما یو قوم اولید دامی اولید دامی اولید نسا دا خودی کے راغل چی علمنا منطقت تیر مالوئی صاحب چکلا ورتا دا سلیمان علیہ السلام وی چی اذهب بی کتابی حازا فالقه الیہم ثم تولا عنہم فانظر مازا یرجعون دے وئی چی سلیمان خور سر خبری مکالمہ خو ندشی نو تا تا قرآن ندے معلوم نو زدسو کا تا تا دا پتم نشتا چی سلیمان علیہ السلام اکا سر خبری کردی دیو کا غور سر ہود ہود اول خبرہ کردی بیا ور سر سلیمان خبری کردی دی اذهب بکتابی اے ہود ہود لارش زمادہ خطیو سا فالقه الیہم اغوت پیش کا ثم تولا عنہم بیا تینا پا ڈڑا باندے شا فنظر ما ظاہر جلو تو وہی چی دا خبری خوب پکی نشتا وہ سے جواب راکا چی دا سلیمان او غا پا کما جبا ورسرا ہوگا گی دا دا ہد ہد خو جبا باندے خو سلیمان پوش علمنا منطقت تیر تا خوی چی سلیمان ورسرا خبری ندی کڑی ما در تا آیت پیش کتا نر شتا اس دا ماتا ہوا یا چی دا سلیمان علیہ السلام دا ہد ہد پا جبا کی ہوگا گی دا کپا عربیہ کی ہوگا گی دا کہ سلیمان پا خپل جبا کی غگید لئی مارغ پی پوئی شوی وی مدا خو بیا کرامت دا مارغ دے علمنا منطق تیر منت دا مارغانو خبری خودلی شوی دی دلتا خو مارغانو تا زمان خبری خودلی شوی دی جواب توکا زبا دے نر وگانا خو ٹانگائی او دو رشید گڑے ٹانگائی ہر قسم سور لیتا کی رازی او بیا داوائی چی نمونے ورطای خو تاخیہ منظرہ دمی گئی نمونے بھی بیا وائی چی لأصبحنہو وی سڑی چوک زبہ کئی لأصبحنہو مولئی سیب سڑی خو چوک نزبہ کئی دا مارغانو سزا کی زبہ کول جائز دی تانگی ہر اسوار لے مکہ نوا لیک سوچ کوا وربان دی دغه تم لگ سوچ کلا اصبحنه کتوی چې سړی خلق نه حلالې نورورا مرغان ته هم سزا ورکول جایزه دا خو غیر مکلف مخلوق ده ګلون لا اصبحنه وعید يرول دی دا غل دم کی دا لکه من چې وی چې ترمن بده او باسا حلال بده کم مر بده کم نو مونږه اختیار زبح کو دا صرف تهدید ده او بیا بلا خبر کئی خلق و تزان خیی چی کنی زخدر لوی عالمی وی دا دے چی کمی خبری کئی دا ٹولی دا پرویز پا تفسیر کلی کلی کتا دا پرویز دا تفسیرونو نمونا واقستل زوالا چی تالا اینام در چی چوی لی کلی دیو نمونا ایسی دی ایوا خبر اوستا ٹولی سوار لے دی واوری تانگیستا ٹولی سوار لے دی واوری کد پرویز پا تفسیر کی دا تحقیق وو چی کم ما دا نمل پا بارکی کڑے دی راشد جزت علیہ نام دا خدا دے گھر کا چرتا دا تیمرگری جنگی دلی جیب سر دی یوزل مقابلہ کڑی دا وہ تصدر کی وئی چکا زدہ سے آسمان تا ہو ختم اللہ دے گھر کا جان پوئی کا علم دیر یو غٹ شہر ہے او بیا وئی چی دا چی دا مفتی سب فتنہ دا او پدی فتنہ کی پلانے دے دلوی لوی علماء و نمونے تو قرآن نمانی روایتو نمانی تفتنہ نئی او مفتی صاحب خلق توی چی قرآن ترا شاقہ فتنہ دا دا زکریہ صاحب خورینا فتنہ دا دا سرفراز صفدر صاحب نوسیح فتنہ دا پلانے فتنہ دا او تا دا دنیا گندگیر کتابو نمانی او حرام پیسے اخلی رشید گڑے دے ٹولا او شکا والا او دا مدرسے پا نما کورم ساتے باہر حال علم دیر اہم شہ دے
ستا پلار با دا خبر ثابت نی کی شدا کم گل دی پڑنی دی او بس سبو ہوئیو او بیا تا غنی ستا غنی کترائی تزر سر جواب نور کم خدا می صرف ستا غا سوار لے پویا ولی شو ٹانگی ستا سو ٹانگا کم زور ہے دا نوقت ست فی ما شکایت دال کوا پتگ اخبل کی وغزوز من سوت کا اورا ٹیٹ کا آواز بل اللہ فرمائی لگ کتا غگی گا وڑے وڑے خبر کوا غٹو غٹو خبر تو لاسما چوا دو پرویز پو تفسیر کی دا خبری خرو سر دیلی دلے ندے وئی کتا دا تفسیر دلے تا بدانوی چی دا خبر پرویز پو تفسیر کی دا دو پرویز پو تفسیر کی بیستا آغا پلارم ثابتا نگی خلو خروی اگو خلکو تناس دے چی اگوی نئی پی جندلے اس پا دی رو رو پی جنی چی ارد آخون لکا چی پارا یا تیرو تایرانن کے دے آلو زویی ان انکر الاصوات اللہ فرمائی یقیناً دیر ناکارا دا آوازنونا لصوت الحمیر آواز دا خرد ہے اللہ فرمائی دیر خلق آوازنے کئی کچھ دا خر کل بغار شروع کی اللہ فرمائی دا دیر ناکارا آواز دے نو دقا سی دا بازی دا کار آواز بھی سڑے پہ دیر خپش بس لفظی ترجمہ گورا یا بنیا اے بچیا اقم الصلاة قائم ستا نظام اطاعت الہی وامر بالمعروف حکم کوا پنے کے ونہا عن المنکر منع کوا دب دینا وصبر و صبر کوا علامہ پاغت سا صابک جدر رسی منگ پہ صبر ونکا اللہ دی منگ معاف ان ذالکا من عزم الامور یقنن دا خبر دا زمد کارون ندی ولا تصائر خدکا مکہ گوا ننگی خپل لناس دا خلق سرا ولا تمشی فی الارد و مدرما پزمکہ کے مراحن پنخرو نخرو ان اللہ یقیناً اللہ لا یحب نخخی کل مختال ہر لوئے کون کے فخور ان کبرجن وقصد فی مشکا اعتدال کوا پتگ اخبل کی وغزز من سوت کا رٹکڑا آواز پل ان انکر الاسوات یقیناً دیر ناکار دا وزننا لسوت الحمیر آواز دخرد ہے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب کا یا اللہ دے خلق و دیر تنکڑی پروردگارہ کا زمان دے خلینت خبری و تدی منگ معاف کا یا اللہ کا منگ صبر و نکڑے شو منگ معاف کا یا اللہ دے خلق و تنے غلار و خایا یا اللہ دے قرآن دشمنی کوی یا اللہ دے قرآن دے دشمنی نئے منکا یا اللہ کادا کورونا استادا مدرسی نیولی دی یا اللہ دے خپل جماعتنو دے مدرسو نئے اوباسا یا اللہ چھ دے چاد اللہ سا دین وران دے دا خلق دے خپل کورونا اوباسا د چا دلا سچ مل قران دے دا خلق د خپل کرسی نه راو غرزوا یا الله برن د رحمت ورا اللهم ربنا اتنا فی